د نن ورځې دوه تازه او مهم خبرونه. ملګري ملتونه د القاعده ډلې غړي په امنیتي ادارو کې مهمې دندې پر مخ وړي. بل خوا د یونما مشر د هند بهرنیو چارو وزیر سره د افغانستان په اړه خبرې کړې. سلام، ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې مهم خبرونو ته. د ملګرو ملتونو پر تحریمونو د څارنې ټیم په خپل تازه راپور کې ویلي د ټولو پخوانیو ژمنو خلاف طالبان لا هم له القاعده ډلې سره نږدې اړیکې لري، او طالبانو په خپلو دفترونو کې د القاعده ډلې غړو ته دندې ورکړې دي. د طالبانو او القاعده ډلې او د القاعده غړو ترمنځ نږدې اړیکې لا هم په خپل ځای پاتې دي. د القاعده غړي په مشروطي ډول د طالبانو امنیتي او ملکي ادارو کې دندې پر مخ وړي. بلخوا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولي یا یونما په خپل رسمي ایکس ادرس لیکلی دي چې په افغانستان کې د دې دفتر مشرې روزا او تونبیا په یوې ډلې کې د هند بهرنیو چارو وزیر چې شنکر سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي وړاندې ویل شوي. نوموړي د افغانانو د ملاتړ د دوام له امله له هند مننه کړې، او د دې کتنې موخه د افغانستان ستونزو ته د رسیدګۍ لپاره د سیمه ییزو او نړیوالو همکاریو زیاتوالی ښودلی دی. دا وی چمدوګری خبرونه، تر بیا ښه وخت، ښې چارې.